هلک زناور لمنډي ور کوي امون انسانان پناستوانه ستړي کړ سړی سپه په منډه کړو په موټر سایکل پسې تړلې ورته مې د خوې صاحبدار جمعې بار وتر مړ دې کړ ما ته وی مولوی صاحب ورزش ور کوما مې په خپل په موټر سایکل نهسته ځوانو مو سپیلې چې کم دې ورزش ور دي دا د تر ورزش ضرورت ته کو تا تر ورزش ضرورت ته دا خدای تعالی دا کارونه ته سر تر سره کو دا غریب چې جمعې وتر دا سر تر سره خدای تعالی دې مکلف جوړ کړي کو تا نه به تاسو کې ته مکلف جوړ کړي دا پنځه وخت موسته ته تر ورځو تازه پکارې کو دې تر تازه پکار دې الله پاک دا حج او عمره دا زکات او دا هر څه ستا په سر خيري کړي دې په سر باندې خيري سړی نو وار پر خطا مې رخ شمه په خپل باندې لاس کو نس ته مخ کې شو دې بدر پسې الله به دې ته ورد شو ستا بم کېږي دا بم کېږي دا بم کار جوړي ګو ستا بم کار دې دا مې پړه کې سوچ کو دې وردش سره پار پد سره وردش کې دې باډي بلډینګ ته وباسي مداره تبیا رستو پتا ولې چې دې کله په جنگ کوي وی د دې جنگ د مخ کې ولا سټم نه جوړي طاقت ورکي او چې دې وې سون ډېر منډا وال شروع کې چې دا سره درزې دل پریګ دي دغه طاقت راشي ساچ دې زر په نه راماتيږي نه وې دا وګوره خلق په سپو باندې په کمترو باندې سادانې ماتې دل بندول شروع کړل او په دې انسان باندې په خپل سره ماتيږي رد کړه ځنه د جمعه ته پر راشي سیبا سره غریب دي نشم ته دی وې جمعه ته نشم ترې نو دې ځان له ورزش نه ورکي او چاته چې د ورزش ضرورت نشته هغه له ورزش ورکي په خپل باندې لګیا لري ورزش نه کوي او کم سیزن چې غیر مکلف دی هغه باندې ورزش نشته هغه له ورزش ورکي ځان له ورزش ورکه چې خدای تعالی عبادت ته تندرست پاتې شي ځان له ورزش ورکه چې خدای تعالی احکامات بجا راوړي ځان له ورزش ورکه چې خدای تعالی احکامات د نبی پاک علیه السلام په طریقو باندې سرته ورسي ځان له ورزش ورکه چې خدای تعالی نیک بنده درنه جوړ شي چې انسان د نه پنيکي کې د وخت کېږي ځان له ورزش ورکه چې په ولاړه باندې تاجود ته درېږي ځان له ورزش ورکه چې په ولاړه باندې تراو ته درېږي ځان له ورزش ورکه چې مسلمان سر په خیګړه کې منډه تړه کې ولاړ شي او ستاخ په ورزش لګاري ځناور ته برې کړي او هغه ستا په ځای باندې لګیا دي.